سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د پایتان د کلاس نهم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په پایتان کې دننه په سټرینګ میتھډز باندې کار کوو چې یاره په پایتان کې چې کوم میتھډز دي د سټرینګ مربوط دی څنګه کار کوي او د هر یو نه بیل بیل استفادې طریقه به زه تاسو ته په دې ویډیو کې درښایم. Also, string methods اصل کې داسې شي ګورئ Python provides a set of built-in methods that we can use to modify the string. Methods Python موږ او تاسو سره اصل کې ډېر built-in methods provide کوي سمه ده د methods په واسطه موږ او تاسو شي کوو یو string modify کوو یو string مشخصه کوو چې دغه string چې کوم دی د موږ سره څه رقم اوسي د دې لیکنه دی په اپر کیس کې اوسي لوور کیس کې اوسي ټایټل کیس کې دی اوسي یعنی ټایټل په شکل کې لومړنی حرف دی غټ اوسي نور دی واړه اوسي همداسې نور موږ سره کیپټلایز اوسي نور ډېر کارونه د سټرینګ مربوطه موږ او تاسو د سټرینګ میتھډز په واسطه ترسره کوی شو. په دې کې چې کوم لومړنی او موست یوزډ میتھډز دي هغه موږ سره اپر لوور او ټایټل دغه میتھډز دي موږ سره لومړنی upper method څه کوي د upper method converts a string to uppercase دا زموږ او ستاسو چې کوم string دی دی upper case ته اړوي یعنی که چیرې ما دلته لیکنه په lower case کې یعنی کوچني حرفونو کې لیکلی اوسي دغه فدا محمد او کله زه دا پرنټ کوم د upper په واسطه سمه ده د upper method په واسطه نو دا لیکنه به ما سره په upper case کې راسي دا څنګه کار کوي راځئ په عملي ډول یې دلته ګورو. فرض کړئ ما سره یو ویریبل دی د ا په نوم سمه ده د ا په نوم یو ویریبل دی او په دې کې ما یو څه لیکنه کړې فدا محمد خاکسار دغه لیکنه ما کړې او دا لیکنه موږ سره په لوور کیس کې دی سمه ده لیکنه موږ تاسو سره په لوور کیس کې دی بل لیکنه خو په لوور کیس کې دی نو اوس همدغه لیکنه موږ تاسو کولی شو د سټرینګ میتھډز په واسطه څه شی کو دی موږ تاسو کنورټ کو اپر کیس ته نو دې لپاره به موږ تاسو راځو پرنټ زه لومړی راځم پرنټ او ما سره د پرنټ شي باید څه شي ا د پرنټ شي ډاټ یعنی که چیرې تاسو غواړئ چې د یو میتھډ نه استفاده وکړئ نو خپل د فنکشن نوم به ورته لیکئ هغې نه وروسته به یو ډاټ ورته واچوئ ډاټ اچول نه وروسته د خپل هغه میتھډ چې کوم دی نوم ولیکئ بیا قوسونه ورته واچوئ دغسې شکل کې زه راځم فرض کې دغلته دا قوسونه اچوم دې نه وروسته بیرته اینډ کې ورسره دغه سیمي کالن واچوئ او دی درسره کلوز کړئ هغې نه وروسته چې کله زه دی رن کوم نو ګورئ دغه فدا محمد خاکسار چې کوم و دی موږ سره ټول په اپر کیس کې راغلی دی سمه ده خو که چیرې همدغه اپر موږ دلته نه وی لیکلی زه فرض کې دا مې پاک کړلی دی سایز ښه او دی مې رن که بیا اکزیکیوټ مې کړ نو ګورئ دې لیکنه به موږ سره څه داسې پرنټ کېږي نه داسې خو که چیرې زه بیا راغلم او دلته ما ورته ویلی چې دغه اپر پکې راوړه بیا مې رن کړی نو دې وخت کې تاسو کتلی شئ چې دلته موږ سره دی ټول په اپر کیس ته اوښتی دی همداسې یوازې اپر نه تاسو کولی شئ خپل ټیکس چې کوم دی لوور کیس ته واړوئ فرض کې ټیکس موږ سره اپر کیس کې دی زه غواړم چې لوور کیس کې ټول راشي د لوور میتھډ کنورټس ا سټرینګ ټو لوور کیس لوور میتھډ څه کوي زموږ او ستاسو ټیکس لوور کیس ته کنورټ کوي فرض کې دغه لیکنه موږ سره که چیرې په اپر کیس کې وای دغه لیکنه تیار اپر کیس کې دی نو زه به دی کنټرول سی سره کاپي کړم او دلته به یې پیسټ کړم پیسټ کول نه وروسته دلته د اپر په ځای دلته ورته لیکم چې لوور صحیح شو د لوور فنکشن استفاده کوم او زه راځم بیرته خپل کوډ ایډیټر ته او دلته زه دغه پخوانۍ چې کوم لیکنې وې دا پاک کوم کوډ چې کوم ایکزیکیوټ شوي وي دی دوباره رن کوم د رن کول نه وروسته تاسو کولی شئ دلته وګورئ په فنکشن کې په ویریبل کې موږ سره دی چې کوم په اپر کیس کې وای و خو اوس موږ سره څه شو لوور کیس ته کنورټ شو ولې لوور کیس ته کنورټ شو ځکه موږ تاسو دلته ورته د لوور میتھډ نه استفاده وکړ نو دغه یو لنډ طریقه دی د اپر کیس او د لوور کیس سوري د اپر او لوور میتھډ د استعمال همداسې بل یو موږ سره دی د ټایټل په نوم ټایټل څه کوي د ټایټل میتھډ کیپټلایزز ایچ لیټر اف د سټرینګ هر لیټر چې کوم د سټرینګ اوسي هغه درته کیپټلایز کوي فرض کې ما سره د سټرینګ کې فدا یو ورډ شو محمد بل ورډ شو خاکسار بل ورډ شو ټوټل 3 ورډز د دې هر یو شروعات په لوی توري کې په غټ توري او نور به کوچنی اوسي
نو د لپاره که چیرې زه راځم او دلته ورته لیکم چې ټایټل او د سیف کوم زه او بیا د رن کوم نو تاسو کولی شئ وګورئ لومړنی حرف یې په لوی حرف یعنې کیپټل لیټر راغلی او نورې په وړو حرفونو باندې راغلي. ټایټل کې ستاسو پیژنې هم ډېری به تاسو په مایکروسافټ ورډ کې استعمال کړی واوسي سمه ده او دا ټایټل کیس موږ تاسو زیاتره په ټایټلو کې استعمالوو صحیح ده هر یو حرف باید لوی واوسي د شروع حرف دا خو شو موږ سره یو څه میتھډز او سیم کار موږ تاسو سره څه شی کوي کیپټلایز په نوم یو بل میتھډ دی د کیپټلایز میتھډ ټرمز only the first character of a string to uppercase د دې مطلب بیا دا دی چې هر یو لومړنی حرف دی موږ سره د یو سنټنس هغه به موږ تاسو سره څه کېږي په لوی حرف باندې راځي او دا نور حرفونه به څه کېږي په وړو حرفونو راځي. فرض کړئ همدغه لیکنه کې موږ سره ټوټل 3 ورډز 3 ورډز دي په دې کې به صرف ابتدا یعنې اف په غټ باندې اوسي نو ټول په کوچنی وي که چیرې موږ تاسو دلته ورته د کوم یو هغه نه استفاده وکړو میتھډ نه د کیپټلایز میتھډ نه استفاده وکړه زه راځم دی سیف کومه دی کلوز کومه او بیا دوباره دی رن کومه تاسو کولی شئ وګورئ اف موږ سره په غټ حرف باندې دی نور ټول حرفونه په وړو دي موږ سره نو دا خو شوه موږ سره د کیپټلایز میتھډ دې نه وروسته یو بل میتھډ دی موږ سره د آر سټریپ په نوم ګورئ د آر سټریپ میتھډ removes any thrilling character په آر سټریپ په واسطه موږ تاسو هغه لیکنې یا هغه کریکټرونه موږ تاسو کولی شو چې ریموو کړو چې کوم موږ تاسو څه شی دی فرض کړئ ضرورت ورته نه لرو فرض کړئ ما سره دلته په یو لیکنه ما کړې ده همدغه سیم فدا محمد خاکسار ما دلته فدا ما لیکلی صرف سمه ده او دې نه وروسته ما دغه علامې پکې یو څو دانې راوستې دي اوس زه غواړم چې دغه علامې چې کوم په دې لیکنه کې ما سره راغلي دا ټول دې باید لرې شي نو دې لپاره ته کولی شئ د آر سټریپ فنکشن میتھډ نه استفاده وکړئ دلته راشه آر سټریپ دغه یو موږ سره دی کوم هغه ریموو کول غواړئ دلته زه ورته ډبل کوټس اچوم زه ورته یم چې دغه چې کوم موږ سره دی ایکسکلمیشن مارک دغه ریموو کول غواړم تاسو ته یې ایکسیکیوټ کړئ ګورئ ایکسکلمیشن مارک یې ټول ډیلیټ شوی که چیرې زه راځم دلته یو بله لیکنه هم ورته کوم فرض کړئ د ایکسکلمیشن مارکس نه وروسته یو نوم ورته لیکمه نو بیا به دی موږ سره څه کېږي پرنټ کېږي آر سټریپ کار څه داسې دی چې دی به ستاسو د هغه اینډ ته به درسي سمه ده ستاسو چې کوم سنټنس دی د هغې اینډ چې کوم هغه دی دی به ختموي یعنې فول دی نشي ختمولی که چیرې همدغه موږ سره په اینډ کې وای فرض کړئ زه راتلم او دلته همدغه لیکنې ما په اینډ کې ورته کولی نو بیا به دی څه شی کېده ریموو کېدل چې څومره زیات هم اوسي زه راځم دی ایکسیکیوټ کومه بیا دوباره ګورئ ریموو شو اوس موږ سره یوازې ایکسکلمیشن مارک نه بلکې چې هر رقم مارک اوسي او تاسو یې غواړئ چې ریموو کړئ نو کولی شئ چې د سایز څخه ریموو کړئ کوېسچن مارک ما واچو او زه غواړم چې دا کوېسچن مارک دی له دې سایز څخه ډیلیټ شي دی رن کړئ دوباره در سره هم کوېسچن مارک به له دې سایز څخه څه شوی اوسي ډیلیټ شوی اوسي راسو همدغه سیم پوښتنه له چیټ جی پی ټي څخه هم کوو سمه ده چې ولې موږ تاسو په پایتان کې دغه آر سټریپ فنکشن استعمالوو Why do we use rstrip? rstrip زمونږ دلته رڼا هم لږ کمه دی زه به دا لایټ آن کړم کیبورډ ته لایټ بیخي نشته دی لایټ به زه آن کړم یو منټ صبر وکړئ ښه زه ورته یم چې why do we use rstrip function سمه ده rstrip method in Python او زه راځم انټر پریس کوم دلته نو اوس به دی ما ته ځواب راکړي چې ولې موږ تاسو آر سټریپ فنکشن په پایتان کې استعمالوو ګورئ د آر سټریپ method in Python is used to remove characters from the right end of a string دا موږ تاسو څه لپاره استعمالوو کله چې موږ غواړو چې یو کریکټر د اینډ څخه څه کړو ډیلیټ کو فرض کړئ ما دلته هیلو ورلډ لیکلی دی او دلته سپیس موجود دی زه د آر سټریپ په واسطه کولی شم چې دا سپیسز هم څه کړم ریموو کړم یا یو جدا کریکټر دی هغه ترېنه ریموو کړم یا نور څه لیکنې دا ایکسکلمیشن مارک دی دا غواړم ترېنه لرې کړم یا هم ای بي سی دی اینډ کې چې کومه ای بي سی ده دا ډیلیټول غواړم نو هر رقم لیکنه چې ووسي او تاسو غواړئ چې هغه ډیلیټ کړئ نو کولی شئ دا کار د آر سټریپ فنکشن په واسطه څه کوئ ترسره کړئ
نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي اسانه دی rstrip فنکشن. اینډ کې یو بل فنکشن دی موږ سره چې دې ته موږ تاسو ریپلیس میتھډ یا ریپلیس میتھډ ورته ویلی شئ دا. The replace method replaces all occurrences of a string with another string. یو string تا لیکلی دی already په خپل چې کوم variable دی ستا ته غواړې چې همدغه convert کړي یو بل string ته. نو دې لپاره موږ تاسو د replace څخه څه کوو استفاده کوو. فرض کې ما سره دلته یو لیکنه دی تیار دلته لیکنه شته دی او لیکل شوی دی پکې فدا محمد سمه ده. زه غواړم همدا ریپلیس کړم له عثمان خاکسار سره یا زه راځم دلته ورته لیکنه کې لیکم فدا خاکسار همدغه زه غواړم چې دی ریپلیس شي د څه څخه سره ریپلیس شي دی له عثمان خاکسار سره. نو ته به راسې ریپلیس او دلته به لومړی ورته خپله لیکنه کوي. نو زمونږ او ستاسو خپله لیکنه کوم یو دی فدا خاکسار دی سمه ده. زه راځم دی کاپي کوم او دلته پیسټ کوم کنټرول وي سره. اخره کې دې نه وروسته زه کاما کړم کامې ایښودلو نه وروسته زه راځم لیکم چې دغه باید کنورټ شي ریپلیس شي له عثمان خاکسار سره. او دی ما سیف که د سیف کول نه وروسته زه راځم دی په رن باندې کلیک اخلم. رن باندې کلیک اخیستو نه وروسته تاسو کولی شئ دلته وګورئ چې موږ سره دی څه شی شو عثمان خاکسار سره ریپلیس شو. نو دغه یو لنډه طریقه وه موږ تاسو سره چې څنګه موږ تاسو کولی شو په پایثان کې ریپلیسمنټ ترسره کړو. او دا یو څه لنډ میتھډز په پایثان کې یو څه نور میتھډز هم پاتې دي په پایثان کې چې هغه به موږ تاسو د وخت سره انشاءالله وایو. نو امید چې موضوعات په مو اخیستي اوسي. دا اوس موږ ستاسو د نن ورځې لیکچر یا درس انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. بل تاسو څخه مې یوه وړه غوښتنه وه زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بل آیکن هم در سره کېکاږئ او زما یوټیوب چینل له خپل ملګرو سره هم شریک کړئ. د پروګرامینګ مربوطه ډېرې ویډیوګانې پکې موجود دي او انشاءالله دې نه وروسته به نورې ویډیوګانې هم زما یوټیوب چینل ته اپلوډ کیږي. تر بیا ښه وخت.